افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو رخصتیانې په خیر تېرې شوي او نن دا خپرونه چې نن د شنبې ورځ ده او تاسو دا خپرونه په ژوندۍ بڼه د آریانا تلویزیون څخه ګورئ. ډېره مننه کوم د ټولو لیدونکو څخه چې هغوی د سوشل میډیا د لارې موږ ته دومره زیاته مینه رالیږي، ایمیلز رالیږي او زموږ د آریانا تلویزیون چې کوم یوټیوب چینل دی هغه ګوري او هغلته هم خپل مینه خپل کمنټ موږ ته پرېږدي. زه به کوشش کوم چې نن د شنبې ورځ ده نو خامخا به هغه په خپرونه کې شاملوم. نن د کومو خلکو چې موږ ته عکسونه رالیږلي نو به د هغوی دا تېره هفته کې چې د چا سالګره وله یا کلیزه به د زو کړې نو هغه به هم نن لمانځو. نن دوه میلمانه هم درته لرمه سیده او اشپزي هم درته لرو له خیره سره. ښه زه دا هم درته وایم چې تاسو ته ډېره مهمه چې ده هغه دا ده چې تاسو موږ ته ایمیل وکړئ او هغه مهمه خبره دا ده چې د ایمیل ادرس باید تاسو په یاد ولرئ او هغه دی bandar@arianatelevision.com او تاسو د بنډار فیسبوک پاڼه چې ده هغلته هم تللی شئ او خپل کمنټونه موږ ته پرېښودی شئ او په دې مطمئنه اوسېږئ چې زه به په خپرونه کې شاملوم. اوس هم ځم د یلدا خواته او ګورو چې یلدا جانه موږ ته نن چی پخوي. یلدا جان خوش آمدید. سلام علیکم نجیبه جان. وعلیکم سلام. یک سلام گرم به تمام بیننده‌های عزیز خود. مرمی اکنون از برنامه بندر میبینن. تشکر. دیگه میخوایم موادا رو بگوییم که امروز چی پخته میکنم. امروز یک مشاوی کابلی است به خاطر که هوا سرد است زیادتر سوپ و آش و چیزا زیادتر یعنی باید از جور کننده خانه که ماش است، گوشت کوفته شده است، دیگه مساله باب است به حساب نمک است، نمک عادی است، نمک چینایی، مرچ سیاه، زردچوبه، تخم است، دیگه شبت است، گشنیج است، زردک، پیاز. خب چقدر زود. دیگه اول یک لوابک جور میکنیم. اوکی. باز کوفته را دیگه دوران تخم مندازیم گدوت میکنیم به خاطر که در لواب که مندازن وا نشه باش نخوره. بسیار کوفته یکای چوچه کوفته که یک جوش خورد خود نرم کرد لوابکش یک کمک قرمگک وارد شد ماشه پیش از پیش یا تر میکنن یا یک بخارک میتن که نرم شه. بعد از اون ماشه مندازن باز شبت مندازن گشنیج مندازن زردک باز که تازی یک جوش شبت چقدر مزیات خوش دارم و اکثرا یگان وقت مردم در دوغم استفاده میکنن که بوی خوب داره. کسی اون خوش داره کتش چکام میتونه استفاده کنه کسی که خوش نداره متعادی میتونه که استفاده کنه به ریزش بسیار فایده داره. به ریزش او نن سبا د رستونی او د زکام دغه مرض زیات نو کولی شي چې هغه دا کور کې پاخه کې تخه نو دا خو درته ویل څنګه بغه کې خو راځي وګوره چې دا ماشاوا په څونه روپیو کې جوړیږي صحیح ده دا وګورو راځي چې موږ خپل نن قیمتونو د لیست وګورو له خیره سره. کابلی ماشابه لازمه مواد موی یو گیلاس لس افغانی کوفته غوښه نیمه کیلو یو سلاوی افغانی گشنیز یو دسته لس افغانی گازره یو دانه 15 افغانی مرچ او مساله د ضرورت وړ. بله و ما دا پوښتنه کوله چې دا به څونه خلکو ته کفایت وکړي څونه کسانو ته نو یلدا جان څه ویل؟ به 7 نفر میشه. اونو دا خو نو بله به خاطر گرم بودن که دا خو نه چې سړی پې ځان مور کړي که نه. خو یک ایمیل آمده سلامونه و نیکی هیلې نجیبه فیض تا او ستاسې همکاري یلدا جانې ته. تشکر. زه حیات الله له تخار ولایت څخه ستاسو هره خپرونه چې په هر شبکه کې وي هغه کامیابه به وي او ساري او ډېر لیدونکي ورته په تمه وي. ډېره زیاته مننه د الله فضل دی او ستاسو مینه ده او زه همیشه دا خبره کوم چې عزت او ذلت د خدای په لاس کې دی خو زحمت او محنت هم پکار دی که نه نو هغه وایي که نه وایي ته حرکت کوه خدای پاک وایي زه پکې برکت اچوم. نو خامخا ما هم کلونه زحمت باسلی دی نن چې ستاسو ټولو مینه له ما سره ده او ما ته bandar@arianatelevision.com باندې ایمیلز هم راغلی دي او هغه به هم شاملوم په خپرونه کې. نو راځئ چې ولاړ شو اولنی ایمیل زه د چا شاملومه. ښه اوکې سلامونه او نیکې هیلې
ګلنبي سعادت د کامې څخه موږ ته دا ایمیل را لیږلی ده چې یور بنډار از ویری سویټ. ښه ډېره زیاته مننه. وایي چې د افغانستان خلکو ته زه یو پیغام لرم. ښه څه پیغام لري؟ پیغام دا لري چې افغانستان کې باید اوس بدلون راشي منټلي که نه، لکه دا زمونږ چې منټلي کوم اپروچ دی یا موږ زه د ده په خبره باندې وایم چې د کنټري د خپل وطن باره کې، نو هغه بدلون چې موږ همیشه وایو بدلون اول د سوچ نه راځي چې موږ خپل سوچونه بدل کړو. او زما خو چې غټ شی کنسرن دی ورسره ډېر زیات، هغه دا دی چې موږ د ډېر زیات قضاوت کوو د چا باره کې، یا هغې دلته دا خبره کړې ده چې باید موږ پازیټیو یعنی مثبت واوسیږو. صحیح ده. او ښه وایي چې سوشل دغه چې دی اویرنس دا باید موږ خور کړو، او مینه او محبت ته او امن ته باید لارې سمې کړو، نه چې نفرت دپاره. صحیح ده. او بیا ویلي چې د ماشومانو په تعلیم باندې ډېر زیات دی لیکلي دي چې ګلنبي سعادت ویلي چې باید ډېر زیات فوکس وکړو. دا ډېره زیاته مهمه ده ځکه چې زموږ نن ماشومان زموږ د افغانستان سباوون دی. او هغې ویلي دي چې بیا په اخره کې چې اینډ سپیشل دلربه زلفې دې کنټرول کا کنټرول شي. بیا هم ډېره زیاته مننه. واقعا چې خوشحالیږم چې زما د هیواد ځوانان داسې یو ښایسته مفکوره یو سوچ لري د خپل هیواد باره کې، او دا زموږ هیله نوره هم د خپل هیواد دپاره دی چې سره د ډېرو ستونزو به انشاءالله هغه ورځ لري نه ده چې زموږ هیواد کې به امن راځي، او دغه مثبت سوچ لرونکي ځوانان چې دي دی به راولي. همدې سره زم د یو بل ایمیل خواته عبدالله خان مومند دا موږ ته رالیږلی ده. وایي چې اول خو تاته مبارکي در کوم د دې دومره ونډرفل شو، او ډېره زیاته مننه چې ته زمونږ دغه جنګ ځپلی او وطن ته د دې وطنوالو ته په شونډو باندې مسکا ورکوې. دا چونکې انګلیش کې زه په پښتو کې ټرانسلیټ کوم کوشش کوم. نو بیا وایي چې زه ستا خپرونې watching your shows from last 5 years. زه د 5 کالونه تیرو 5 کالونه ستا خپرونې همیشه ګورم. keep it up. ډېره زیاته مننه. you are the legend. really I'm the legend. ډېر غټ خطاب دې راته راکړه. دا ستاسو مینه ده. مننه. خیر اوسئ. بیا ویلي چې پلیز وایي چې مهرباني وکړه زما سلام ټولو اوریدونکو ته او کتونکو ته د بنډار ووایه. او دا هم د جلال آباد نګرهان نه عبدالله خان موږ ته ایمیل رالیږلی و. ډېره زیاته مننه ستاسو د نورو خلکو چې موږ ته ایمیل رالیږلي، هغه به هم په خپرونه کې شاملوم. د فیسبوک پاڼې ته به هم زه د بنډار هغلته موږ عکسونه او پوسټ چې کوم شیر کړي دي په هغې چې تاسو کوم کمنټ راغلي هغه به هم شریک کوم. میلمانه هم دلته لرم، او دا هم درته وایم چې موږ نن خپرونه کې میلمانه هم دلته لرو. زما کوشش دی چې موږ کوم نوي لیکوالان دي، شاعران دي، او غواړم چې زموږ کتاب سره د ځوانانو مینه نوره هم زیاته شي. دا هر څه نن په خپرونه کې لرو، خو دا وخت یو کوچنی ونه دم اخلو، او د دمې نه وروسته بیا راځو نو دما بنډار له نجیبې سره. او څنګه چې ما تاسو ته د مې تر څو د هغې نه وروسته ویلي وو چې موږ سره به یوه میلمانه هم وي، او څنګه چې ما ته چې زما د زیاتره دا فوکس دی چې څنګه وکولی شم چې زموږ چې کوم نوي ځوانان دي هغه د لیک سره د کتاب سره د هغې مینه باید پیدا شي. نو ما سره ډېره محترمه میلمنه دلته ناسته ده چې هغه د اطلاعات فرهنګ معاونه هم ده، یو شاعره هم ده، او پوهنتون کې استاذه هم ده. نو سمین حسین زاده تاسو ته ښه راغلاست. سلامت اوسئ تاسو ته او د اریانا ټلویزیون او ستاسو د ښکلي خپرونې ټولو لیدونکو ته، ګرانو اورېدونکو ته د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم، او هیله لرم چې دغه شپه مو په خوښۍ سره پیل کړې وي او یوه له آرامښته ډکه شپه ولري. آمین. آمین کې ډېره مننه چې دعوت هم قبول که او راغلی. نو اول خو زه دا وایم چې ما مخکې پوښتنه وکړه چې دا دومره ډېر د کوم عمر نه دی د شعر لیکلو سره مینه پیدا شوه؟ البته من ابتدا یک تصحیح بکنم، من معین پیشین وزارت اطلاعات فرهنگ بودم. شعر
شعر با سرشت و طبیعت ما زایده شده و همیشه با ما بوده. از زمان که من دست چپ و راست خود شناختیم چیزهای آهنگین و مصور در ذهن من همیشه شکل گرفته. کلمات جانداری را ما در ذهن خود پرورش دادیم و او را روی کاغذ زندگی بخشیدیم. یعنی از دوران تقریبا کودکی و به صورت جدی‌تر از دوران مکتب و بیشترین سالهای بالندگی شعری ما در دوران دانشگاه و پانتون بود و همین با ما بوده همیشه شعر. نو د دې د ستا نه به ښه جواب نور ماته څوک راکړي چې زه دا وپوښتمه چې څنګه کولی شو چې زه په دې خپله ټولنه کې په ځوانانو کې یو کمی ګورم او هغه د کتاب. بله بله. صحیح ده؟ کتاب خالي د خپل مکتب یا د یونیورسټي راخلي چې امتحان ورکړي بیا بیرته بند کړي. صحیح ده؟ نو ستاسو په نظر چې په خپله یو معلمه هم یې، صحیح ده، او شاعره هم یې، نو څنګه وکړو دا خپل ځوانان څنګه دې ته تشویق کړو چې راشي کتاب خواته، کتاب سره مینه؟ مسئولیت اصلی را نویسندگان و قلم به دستان دارن. اگر ما در جامعه ما قلم به دستان نویسندگان ما، شاعران ما آثار ارزشمند را تولید بکنه که آثار خودشان جذب مخاطب بکنه، بدون شک جوان، ذهن جوان دنبال چیزهای نو هست، دنبال کشفیات نو هست و بخصوص کتاب و ابزار هست که در یک لحظه کوتاه آدم و جهان خیلی بزرگ و گسترده پیوند میته و با فرهنگ های مختلف، با ملیت های مختلف، با انسان های مختلف آشنا میسازه. بنابراین اگر نویسندگان ما رسالت خود ادا بکنن و در جامعه ما به مسئله نویسندگی و تولید آثار ادبی و هنری اهمیت داده شود، است که جوان خود به خود جذب همین آثار میشن. و ضمن یک مسئله مهم دیگری که در خانواده ها اساس کار همیشه برای رشد و برای بالندگی فکری و ذهنی جوان از خانواده هست دیگه. اگر پدر و مادر خودشان علاقمند به کتاب باشه و فرزندانشان را به یک نحو مطابق به همون سن و سالشان با مطالعه و خواندن از کودکی داستانهای آموزنده و مطابق به همون سن و سالشان تشویق بکنه و برشان فراهم بکنه در مکتب او د کوشنوال زه فکر کوم ځکه چې موږ په خارج کې ګورو د کوشنیان خپل د کیسو کتابونه لري کنه و کنه نو دغه کتابونه چې د وړوکوالي نه مور پلار دوی ته د پادتې کي فکر کوم چې غټیږي نو دوی خپله د دې کتاب سره مینه زیاتېږي. دا تاسو ډېره زیاته ښه خبره وکړه. نو دا څنګه کیدای شي چې تاسو راغلي یاست او بنډار له نجیبې سره هم دی او ماښام هم دی، صحیح ده، او ستا نه یو څو ښایسته شعرونه ووایي؟ خواهش کوم. شعر ولوله. شعر باید موږ ته وولولی چې پاییزي شپه هم خو ده، د منې شپه، او انشاءالله چې یو شعر لولم به امید که این فضای سرد شب پاییزی را انشاءالله گرم بسازه و دلهای بیننده‌های ما هم گرم شود. بله صحیح ده. نو او د افغانستان د ښځو دپاره دی، ډېر ښایسته هم لیکلی. دا راته وایستئ چې تاسو ویلي چې د ډېر کوشنوال نه تاسو شعر لیکئ، نو دا د شعر اوس یو سره درس هم ورکوئ، نو د شعر دپاره خپل یو ماحول پکاري که نه دا آمد کیږي چې هر حال کې؟ به قول فروغ فرخزاد شعر در همه چیز موجود است، در همه پدیده های طبیعت. حتی درس دادن خودش نوع هنر است و نوع شعر هست. کتاب در قلم، در محصلین، در فضای صنف، میز، چوکی، در همه پدیده ها شعر حضور داره و به قول فروغ فرخزاد باید رفت و او را کشف کرد. و معذرت، و به قول جبران گپ خوبی داره، میگه که هر انسان شرقی در واقع شاعر است و زمانی که در مزرعه خود است، زمانی که در منبر هست، در معبد هست، در حال ریسندگی است، در هر حالت میتونه شعر بیافرینه. تاسو بیا د خپل لکه چې موږ زما شعرونه ډېر خوښېږي، خو دا تاسو چې څنګه دا د شعر د ویلو انداز دی دا نو د هر چا بیا نه زده که نه، دا هم ډېر مهمه دی. نو که دا راته وایې چې تاسو خپل شعرونه چې اول نوي شروع کړو نو ستاسو د دې قافیې جوړول یا دا په وزن کې دي یا نه دي، نو غوښتل مې چې دا پوښتنه دی نو وپوښتم، خو ما سره بل مېرمنه د هغې نه به دا پوښتنه وپوښتم. ستاسو څخه ډېره زیاته مننه چې راغلی. کور دې ودان. سلامت باشین. تشکر از اینکه مرا دعوت کردیم. تشکر که شما آمدید. تشکر زیاد. لحظات را که با شما بودم بیننده‌های عزیز هم برشان سخت نگذاشته باشه. سلامت باشین. نو د ماخلو د مینه وروسته راستانه کېږو بنډار له نجیبې.
بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. تاسو د خپرونه د آریانا تلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ او دلته له ما سره بله میلمنه هم راغلې ده چې هغه د استاده ده په پوهنتون کې او شاعره هم ده او دا یو کتاب یې له ما سره دی او بل کتاب هغه د یلدا راوړ. صحیح ده. نو زه غواړم چې شازیه اسلمی د شو راغلاست وایم. خوش آمدید. خوش باشین. به نام خداوند مهر، به نام خداوندی که منو تو را آفرید تا کنار هم بمانیم، به نام خداوندی که همه جهانیان را آفرید. تشکر. مننه. خب اولنۍ پوښتنه زما ستاسو څخه دا ده چې تاسو شعرونه لیکي، دا کتاب را سره دی، بل کتاب هم هغلته دی. نو دا راته وایي چې شعر لیکلم ولې شروع کړو؟ خب دوستا به شما گفتن که شعر نوشته میکنه. خب من نمیتونم خود شاعر بگویم، ولی گاهی که حس میکنم که یک چیزی برای گفتن است باید نوشته شود، او وقت من نوشته میکنم. اگه شعر باشه یا داستان باشه یا طرح باشه، هر آن چیزی که باشه، به نظر من انسان ها پر میشن از درد، پر میشن از خوشی. بعضی ها این خوشی را با خنده استقبال میکنن، بعضی ها این خوشی را با گفتن یک شعر استقبال میکنن، بعضی ها با گفتن یک داستان، بعضی هم خورخونده خود پیدا میکنن، قصه میکنن. بعضی وقتا زنان رو میبینید که در بغل دیوار از پشت بام امرا یک دیگه خود درد دل دارن قصه کنن. اگر مور نگویه مریض میشه. چند ساله بودین که شعر شروع کرده بودین؟ اگر من نخستین بار که چیزی موضوع گفتم در مکتب بودم. خب اما ادامه ندادم. بعد خیلی وقت با خودم قهر کرده بودم. چرا؟ که هیچ نمی‌نویسم از وضعیت زن افغانستان اینقدر تا تا حال می رقم ده. بعد پس آنها ادامه گرفتم، تصمیم گرفتم که نه، و جای خاموشی باید نوشت. خب بعد بیشتر در قالب داستان نوشته کردیم. نو زیادتر شعرونه دی هم یوازې به مورد زناست؟ است. بله بله بله. زیادش در مورد زناست، زیادش احساسات زنانگی داره. آنچه که بیشتر مردم می هراسه از گفتنش. قفس سینم هر نیمه شب در تب تاب تو می سوزد. واه ډیر ښه ډیر ښه. نو دا خو کیدای شي چې شازیه جان دلته ناستي او د دې د گفتار نه هم ډیر خوند کوي، ډیر ښایسته خوند راکوي. غواړم چې د ښایسته گفتار سره سره موږ ته یو ښایسته غوندې یو څو شعرونه هم ډالۍ کم کم من بر شما میخوام چیزی که در یادم مانده، چون تا وقت مدرسه فوتم درس داشتم، چیزی که در یادم مانده برتان میگم. سعیده. گاهی که از دگرگونی بوسه گفتی، نشاطم بخشیدی، و اندران دل شب کوزه بلب آب حیاتم بخشیدی. واه ډیر ښه. بس دغه یو شعر؟ نه زیاد است. صحیح ده. نو دا هم ستاسو کتاب برای گفتم کتاب این کتاب اثر علمی ما است که چند حدود 3 سال پیش در نوشته ایم. تقریبا 30 سال داستانا را در موردشان تحقیق کردیم و ما از لحاظ شکل داستانا را در اینجا به تحلیل تجزیه گرفتیم. صحیح. و قبل کتاب شما سره ده؟ کتاب درسی است. این هم در مورد نثر است که چون گفتن کتاب از این هم چند سال پیش ما در مورد نثر نوشته کرده بودم. در دانشگاه بیشتر نثر درس میتونم. خب دا چې تاسو په خپله استاد هم هستئ، مخکې ستاسو نه مې هم د پوښتنه وکړه د خپلې مېلمنې څخه چې که دا راته وایي چې څنګه تاسو راغلی شاعرۍ خواته او زموږ شاعري هم ډېره زیاته مهمه ده، خو دا کتابونه چې تاسو لیکلي دي ولوستل ډېر زیات ضروري دي. نوجوانا باید کتاب بخوانه باید کتاب. خب شما چی فکر میکنید که باید چی کنیم برای؟ بر کدام موضوع؟ بینمی که نوجوانا باید کتاب بخوانه، کتاب محبت بیشتر شبکت کتاب، به خاطر که امروزا ما میبینیم اینترنت است، موبایل است، آیپد است، کامپیوتر است. صحیح؟ و در سوشل میدیا مصروف هستند 24 ساعت. چطور کنیم که نمی کتاب پس بیاریم؟ برای جوانا آگاهی داده شود. سطح آگاهی ما یا بشه میشه گفت که تبلیغ ما از خواندن و از مطالعه خیلی کم است. میبینیم یک موبایل بارها در تلویزیون در موردش گپ زده میشه، اعلان داده میشه، تبلیغ میشه، تلویزیون ها و انواع و اقسام برنامه‌های تفریحی را
پیشکش میکنن و مردم هم که خسته میاین از سر کار وظیفه انواع و اقسام گیم اینا هست. اما ما تبلیغ در مورد فرهنگ کتابخوانی کم داریم. ولی ما که در بین طبقه جوان هستم همیشه کار خود به عنوان یک معلم یا به عنوان یک استاد انجام دادیم. ما در صنفای خود بسیار زیاد کار میکنم. چرا؟ یعنی من همیشه از خودم میگم ما فلان کتاب خواندم فلان نتیجه را گرفتم. شما چطور؟ میگن کاش که استادم کتاب بله از استاد به یک شو بده خیره باز میتون برشان میخوانن پس میارن نه دغه زوایم کنه چې څنګه چې تاسو ویلې چې زه خپل ځان زم چې دا کتاب مې ویل ډیر زیات خو هغه تشویق چې کتاب واخلي مخکې ما ویل چې په کور کې مونږ هر شی لرو اول چې پیسې راشي مونږ تلویزیون اخلو بیا موبایل اخلو بیا دا اخلو او څومره خلک به دومره چې هغه کله کور ته راځي خپل لور یا زوی ته ځان سره لاس کې یو کتاب راوړي چې دا کتاب نوی راغلی یا دا کتابخانې ته ولاړم دا کتاب ډیر ښه دی دا باید ولولم. بعضی وقتا این برنامه را هم پیش بردیم یا این میتود تدریس هم پیش بردیم و مسئولای مشاهد هستند که کامل از هم میبینن. البته گاهی که اتفاق افتاده یا گاهی که لازم بوده مثلا ما نظر به عنوان درس خود کتاب های الماری ما هر قدری که تانستیم این دستم پر است این دستم پر است استاد بده یک چند تاشو به من میگن درا میتونم برازو اینا رو میبرم میگم اینی کتابا در رابطه با درستان است. غیر از اینکه کتاب مرز درس میتونم غیر از اینکه لکچر است اینیا هم مرتبط به درستان است. ببینین عنوانش نویسندهش بازیر تقسیم میکنم بر شما ببینین ولی پس بتین بر ما او زمان خب من میگم بتین بر ما پس اما بعضی خواهش است استاد خیر یک شبکه میره بده خیر یک شبکه و گاهی هم در مجله های رسمی کار کردیم مجله های علمی یا بله پختنه کوم موږ خو دا خبرې کوو نن کنه چې کتاب ډیر ضروري ده کتاب باید مینه ورسره پیدا شي ستاسو په نظر کتاب څه فایده لري که کتاب موږ ډیر ولولو؟ چند قسم کتاب از نجیبه جان کتابایی که امروز چاپ شده تمام او را ما درست گفته نمیتونیم چون امروز نشرات زیاد داریم و مثلا هر کسی میتونه یک چیزی برای به سادگی چاپ کنه. اما در گذشته در ادبیات کلاسیک حتی این جمله مشهور شده بود که هیچ کتابی نیست که به یک بار خواندن نیارزه. هیچ کتابی نیست که به یک بار خواندن نیارزه. اما امروز چون ما کتاب‌های زیاد کتاب‌های خوب هم بسیار زیاد داریم اما در بین این خوبا خوبترینش باید پیدا کنیم و بخوانیم. و یک چیز دیگه هم از نجیبه جان در این مورد اول باید ما خود پیدا کنیم خود ما را بشناسیم. اما که میگه خدا که شناختی خدای ده هم شناختی خودت دریاب که تو در کدام مسیر حرکت میکنی. بله بعد دمو باره کتاب پیدا کو بخوان خدا به اوج برسان. ډیره زیاته مننه کور دی ودان شراغلی خیر اوسه او ډیره خاسته خبره وکړه چې خپل انټرست وګرځا نه چې دا کم کې شازه کم کتاب وای نو زم چې نه زبم دا کتاب وای نه کې دې چې زما دلچسپي یا انټرست په بل سکی باید مغه کتاب مغه واخلو باید مغه کتاب وای دمه واخلې او بیرته راځو دمه یو ور بیا شراغلاست د مینه وروسته بنډار له نجیبې سره ایمیل راغلی تاسو ماته خپرونه کې شاملوم یو ایمیل د وخت زما په لاس کې دی زموږ خورکۍ را لیږلی دی د جرمني څخه وایي السلام علیکم ګرانې خورې امید ده چې روغه جوړه اوسېږې د نن خپرونه دا د تېرې هفتې چې کومه خپرونه وه کوم کې چې زموږ جبري نکاح زموږ موضوع وایي چې ډېره ښه موضوع وه خورکۍ یو بل ډېر لوی مشکل چې دی د ماشومانو تربیه ده چې فعلا په افغانستان کې ډېر کم ماشومان ښه تربیه لري که په دې موضوع یو څو پروګرامونه جوړ کړئ چې د میندو او پلارانو په سر کې دا موضوع ځای پیدا کړي زما د زړه خبره دې وکړه صحیح ده او بیا وایي چې او یو بل خواهش کوم تاسو نه چې رحمت الله نوروز خپل خپرونې ته میلمه کوي زه به ډېره خوشحاله شمه تاسو هم حتما
ډیر خوښیږي ځکه چې ډیر با اخلاقه ځوان دی انشاءالله حتما ولنه ستاسو خو له جرمني څخه ډیره زیاته مننه خورکۍ کور دی ودان ډیره مهمه خبرې ته دې اشاره وکړه چې واقعا زموږ زیاتره ماشومان موږ ګورو هغه که یو کنځلو کې شکنځلو کې نو هی موږ ورته خاندو ځکه هغه 2-3 کالي موږ ته د هغه ژبه هغه باندې مخته کیږي یا یو هغه نه مشر کس هغه ته غلط نوم واخلي نو موږ خوشحالیږو ها ډېر هغه نه دا د دغه کوشنوالي نه چې هغه په دې خبرو غټ شي بیا چې هغه لویږي نو د هغه د خولې نه بیا دغه شیان هغه مشرانو ته خوند نه ورکوي بیادبه مخته کیږي دا یو ډېره مهمه خبره ده خو په دې کې زه یو بل هم ښه خبره وکړم چې زه همیشه ګورم په افغانستان کې کوچنیان چې د مکتب نه راځي یا که زه تېرېږم د لارې نه نو سلام نو ما زه وعلیکم سلام وایم خوشحالیږم هم او څومره به ښې چې دوی ته دا ورته وایي چې السلام علیکم ووایي سلام خو کوو نو راځئ چې پوره سلام وکړو سلام نه السلام علیکم دا هم ډېره ښه خبره ده خورې سید انشاءالله آینده کې به خامخا دغه موضوع زه په خپرونه کې شاملوم او وزمه د یلدا جان خواته یلدا جان بله جانم نجیبه جان کجا رسید آشپزی ماشاءالله ماشاءالله پخته شده پخته شده بخیر شما چی را میده میکنید چی میدید من لیمو برش توتا میکردم چی لیمو سیده بیا هم یو ایمیل ده مونږ ته نجیبه جان سلام من حمید جلال هستم نجیبه جان در انجام برنامه هایتان واقعا موفق هستین الگوی خوب برای دختر خانم ها در افغانستان فعالیت های اجتماعی هستین خب و پیروزی بیشتر براتان تمنا دارم تشکر زنده باشین بخیر باشین جلال جان از کجا از سویدن برای ما ایمیل رو یلدا جان من خوب صحیح میفهمم خواه که تو همشیره کلان نزیستی بله همسایه سر همسایه قق داره که تا حتی میتونه میراث ببره خواه همین من جوانه چی شده مایی رو هر وقت از او بگیری میمره بیبی اجازه است بفرمایید سایکو من از تو کده یک 2 روز کلان هستم مغز ما که از آپدیت است مغز خودت که از اکسپایر شده اگزکلی خب پلیز بیبی جان تو خودت راشدارمان گپ داده خورد دختر سی مغزت در کار پرتو واقع هستن مردم شینوار است اسکیوز می اینه میگه پارا چرا به خاطر راشد میزنی به خبر دپوی نشم چه وایید چه قصه شده چی شنیدی چی دیدی ما دیدیم که پروتکل کت راشد امضا کردی ولی او پدرجانش هم ماجی صاحب هم 3 تا زن کده بیادرایز هم 2 تا زن کده در او خانه بری دگاه خدمت 1 تا خشوره میکنه تو خدمت 9 تا خشوره میکنی فهمیدی؟ و یک قدر سرت کالا بشوین که دو بالا سر دروازه نوشته کنی خشکشویی نجیبه و دیگه گوش بگی این سرته بگوی خیطان امر راشد میگه تو میخواهی 6 زن دیگه سرت اگه نگرفت 7 تا حق داره صحیح یک تیم جور میکنه و ایران برات بگویم که با شما را کلت یک جای چکر نمیبره سیاگکای تا در تیم در لیگ بنگلادش میبره گندمیگکای تا در لیگ هند میبره سفیده و شیرپیرای تا در لیگ استرالیا میبره ما برات میگم نه زه خبر وکم اینمی خاو دیدی اینمیگه پاره میزنی دا بیزه خبری که خلک بس سوچ کوي دا هیڅ خبره نشه زما او راشد پمنس کې او دا خبری پلیز و میگم بیاین که ما روسی کو که در فوتبال بگیرم که تو چادری فوتبال نه گپ اصلی ده اینمی بود ها زه وایم چې سر ما میدانو کې برتی و یک چیز دیگه هم برات میگم اینجا لایت نیست گپ نزن یک واده شوه که نه تو کی هستی نجیبه ډېر زیاته بخی دغه مزاحم زمونږ همسایه دی با مورد اینمی گپا یلدا جان خودت چی میگی؟ چی نظر داری اینمی که آمدی گپا زد چی میگی خودت؟ کدش یک گپ ناقص نجیبه جان ناقص دی؟ گپای ناق مفت میزنه بله ها دې سره غواړم چې ولاړه شم د بل ایمیل خواته او سلامونه ګران نجیبه جانې تا ته او ستاسې همکارانو ته زه حمید ګل یم د ناروې څخه زه ستاسې د خپرونې یو خاص مینهوال یم ستاسې خپرونه مې ډېره خوښیږي او همیشه یې ډېره په مینه ګورم
په واقعیت چې یوه ډېره ښایسته خپرونه ده او یو خاص مننه کوم ستا څخه او ستا د همکارانو څخه چې ډېر زحمتونه وباسي. بیا هم ډېره زیاته مننه نجیبه جانې ستاسې د بریالیتوب په هیله. حمید جان ډېره زیاته مننه د ناروې څخه چې تاسو موږ ته ایمیل رالیږلی کور د ودان. او دلته هم د ټولو لیدونکو څخه ډېره زیاته مننه کوم چې ایمیل راږي د فیسبوک د لارې. خو په خارج کې چې کوم ملګري د هغې څخه ډېره زیاته مننه چې هغوی د اریانا تلویزیون یوټیوب چینل ته ځي، هغلته خپرونه ګوري او بیا په دې دومره مصروفیتونو کې هم چې کوي موږ ته ایمیل رالیږي. دا یقینا زموږ حوصلې نورې هم پورته کوي او موږ نوره هم دې ته هڅوي چې موږ تاسو لپاره دا خپرونه نور هم ښایسته کړو. صحیح ده؟ نو ډېره زیاته مننه. ښه، دا هم یو سمې د کابل څخه موږ ته ایمیل رالیږلی او وروره ډېر زیات نظرات یې رالیږلي، د هغې زه قدر کوم او مطمئنه اوسئ چې زموږ بنډار له نجیبې سره خپرونه باندې پوره یو ډېر غټ ټیم لرو چې هغه کار کوي او هره ورځ په دې کې موږ د نوښت او نور امپرومنټ دپاره کار کوو. بیا هم ستا د نظر څخه ډېره زیاته مننه. خو هغه تا چې کومې خبرې کړي دي هغه بلکل زه هغې سره نه اګري کوم. صحیح ده؟ هغه ستا شخصي نظر کیدی شي، زمونږ نه. صحیح ده؟ خو بیا هم مننه چې تا زموږ خپرونې سره دومره مینه لرې چې دومره وخت یې وباسه او موږ ته د ایمیل راولېږه او خپل نظر دې له موږ سره شریک. السلام علیکم نجیبه جان. قند خوب شد که برنامه را جور کردین و دوباره به خانه های ما آمدید. دوستان دارم. تشکر. کی هستی؟ نام چی شد؟ کی بودی؟ نامت از یاد رفت خواهر یا برادر؟ باز هم تشکر، زنده باشی. ایمیل به خاطر خواندم که مرا قند گفته بودن. خب ماشاءالله هم تیاره ده؟ صحیح ده؟ صحیح ده؟ ماشاءالله بم خورو. او یس، دمې ته به ځو او د دمې نه وروسته چې له خیر سره تشکر دوستای درد نکنه او د مې نه وروسته چې راشو نو بیا ستاسو ایمیل ته نور هم جواب ورکوم، فیسبوک خواته هم ځمه او ستاسو سالګري دی نن، هغه به هم نن زه ویش کوم چې نن د چا سالګري دی. صحیح ده یلدا جان؟ اجازه است؟ بله نن دا مشاوه چې تاسو کور کې په یخ کې جوړه کړئ نو څونه خوند به وکړي. بسم الله. واقعا مزهدار است. ما به مشاوه دلته رستورانت ته تلم هغلته به مې خوړله، نو مې نه اخلم، خو ما به چې دا څنګه مزدار ښه ده د شبت دا خوند دی په دې کې. یعنی بله شبت بسیار مزهدار میکنه. خب مردم میگه تو یاددار با گپ نمیمانی. کی گفته؟ مردم میگه ایره بگو که گپ بزنه. نه من گپ میزنم. من خود دیگه مقه که ضرورت است. ضرورت است. ما به خاطر زیاد گپ میزنم، برای من پیسه به خاطر میده که تو زیاد گپ بزنی. خود پیسه به آشپزی میتنه. نو لیدونکو لمنګ سره اوسېږي، تاسو دمه اخلو، دمې نه وروسته راځو بیا دمه. خپرونه بنډار له نجیبې سره او څنګه چې تاسو ته معلومه ده اوس زموږ نو د خپرونې اخرنی سیګمنټ دی، خو په دې کې موږ تاسو سالګره هم لرو او ایمیل ته به هم جواب ورکوم. صحیح ده یلدا جان عزیزم؟ بیا اینجا بشی که من راحت باشم، به خاطر آشپزیت خلاص شد. ماشاءالله بسیار عالی مزهدار برنامه پخته کردی. ای چی پوشیدن؟ میچینگ است نه؟ این فیشن است، خیر است. تو است که یلدا جان زیاد خونه‌خوار است. به خاطر زما د ایمیل خواته سیده چې تاسو موږ ته رالیږلي دي سلامونه او نیکې هیلې. ډېره موده بعد مو ولیدلې، خدای دې وکړي چې روغه جوړه اوسي. ښکلې خپرونه ده. نظامي مصروفیت له کبله نشم کولی چې خپرونه تعقیب کم، اما ځان ورته په طریقه بیکاره کو چې تعقیب یې کړو. مننه. څوک دی؟ عبدالملک فولاد بګرام ایرفیلډ نه. ډېره زیاته مننه. موږ ویاړو په تاسو باندې او دا تاسو هستئ چې د وطن ساتنه کوئ او موږ دلته سټوډیو کې یا په خپلو کورونو کې په راحت په خوشحالۍ د خپرونه او خپل ژوند مخې ته وړو. بیا هم ډېره زیاته مننه. خیر اوسې. بیا هم شاپور رستم موږ ته د آسټرالیا څخه ډېر اوږد میسج لیکلی، خالي یو لاین یې لیکلی سلامونه نجیبه جانې، بیسټ اف لک، پراود اف یو. تھینک یو. ډېره زیاته مننه. خوشحاله شاپور جانه د آسټرالیا نه.
ډېره زیاته مننه. خیر اوسې کور ودان. ښه بیا هم سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. ستاسو د ښه صحت په هیله زه اسدالله مخلص او عبیدالله ګوهر د ښکلي خوست څخه ایمیل درلیږو. خپرونه مو ډېره زړه پورې ده. یوه ټوکه درلیږمه. هغه ټوکه دې رالیږلې ډېره زیاته مننه. صحیح ده، خو هغه ټوکه داسې نه ده چې زه یې نشم ویلی، خو فعلا ما د خپل ډایرکټر صاحب نه پوښتنه راته کړې دا زه ویلی شم که نه شم ویلی. اصل کې دا ما مخکې ویله ما ډېر پرې وخندل که نه، نو زه که اوس دوباره وایم نو یلدا جان هم دومره په پښتو نه پوهېږي دا به مو نه خاندي، نو د دې ټوکې به بیخي خوند نه وي. خو بیا هم مننه. خیر اوسې کور ودان چې ټوکه دې رالیږلې. ښه محمد یاسین یم د ننګرهار ولایت نه. تا ته سلامونه وایم نجیبه جانې. موږ ستا خپرونه په ډېره مینه سره ګورو او ستا ډېر سخت مینهوال یو. ډېر سخت مینهوال. ډېره زیاته مننه یاسین جانه. خیر اوسې کور ودان. او یلدا جان سالگیری خودت کی است بخیر؟ از ما دیگه دور است هنوز. هر وقت دور است. از من دور است بخیر. با سالگیریم ما خودت باشه. آها باز روز دیگه ما یلدا را سعی کنیم چند چوری خود اعلام میکنیم. خب وزو چې نن د چا عکسونه راغلي هغې ته اوهو یو دقیقه د نه مخکې چې زه سالګیرې اناونسمنټ ورکړم دا یو ایمیل دا مې په زړه باندې بوج دا باید زه شریک کړم. زه همیشه دا وایم چې د چا سالګیرۍ د هغه عکس راولېږئ نوم سره. صحیح ده. دلته یو محترم چې دی که نه هغه موږ ته دا عکسونه رالیږلي دي په ایمیل کې د شهر کابل او هغه نو ټول هر څه یې لیکلي، ادرس یې لیکلی، هر شی لیکلی دي او عکسونه چې رالیږلي نو په یو عکس کې 2-3 ماشومان دي. نو زه پوه نه شوم چې د چا سالګره ده اصلا. من او هغه دی سمیع الله عطایي موږ ته دا رالیږلی د ایمیل د کابل څخه او ټول ډیټیل رالیږلی، خو عکس یې صحیح نه ده رالیږلی ځکه هغه عکس زه نشم شاملولی ځکه چې په هغې کې 2-3 ماشومان دي. نو زه څه پوهېږم چې د چا سالګره ده. نو لږ دې ته فکر نیسئ دې خبرې ته. صحیح ده. قربانه شم. نو راځئ چې ځو او د چا عکسونه چې صحیح وو د هغې سالګره باید نن موږ ولمانځو. صحیح ده. لیټس گو. د نقیب الله د خوا نه مروې تورکۍ ته هپی ټو یو. الله صدقیت شم انجینیر صاحب ریرسل رفتم. د نجیبې د خوا نه بهیر جانه هپی ټو یو. د زوکړې کلیزدې مبارک شه هپی ټو یو. زما د خوا نه بیا خیبر جانه هپی ټو یو. د هرات څخه یې موږ ته ایمیل رالیږلی. خدای دې ډېر ژوند سره دا صحت تاسو درکړي. هپی ټو یو. کلیزدې مبارک شه. د نجیبې د خوا نه بیا نصیب جانه قدم را واخله. کلیزه دې مبارک شه. هپی ټو یو. د رفیع الله د طرف نه باسط جان ته هپی ټو یو. باسط خدای دې ډېر ژوند درکړي سره د صحته. صحیح ده. ډېره زیاته مننه ستاسو ټولو څخه چې موږ ته عکسونه رالیږلي وو د ایمیل د لارې. ښه ډېر دوستان د بنډار فیسبوک پاڼه کې کمنټ کې د عکس شریکوي چې دا شامل کړي. هغه نشو کولی چې په خپرونه کې شامل کړو. باید تاسو موږ ته د بنډار @ariana.television.com د لارې موږ ته خپل عکسونه راولېږئ، نومونه یې صحیح راولېږئ، عکسونه صحیح راولېږئ، نو بیا موږ شاملوو. بیا هم دې خبرې سره ځمه د ایمیلز خواته او غواړم چې یو بل ایمیل هم په خپرونه کې شامل کړم. سلامونه او نیکې هیلې نجیبه جانې تا ته او ستاسې همکارانو ته. خو او رښتیا هم یوه جالبه او جاذبه خپرونه مو جوړه کړې ده. کامیابه خپرونه ده. زه یې همیشه ګورم له ملګرو سره او یو ګیله یا شکایت لرم تاسو څخه نجیبه جانې چې تاسو زما شعرونه ولې نه په خپرونه کې شاملوئ. ښه څوک محمد هارون ناصري یم. ښه ډېره زیاته مننه صاحبه. دا شعر چې تا رالیږلی یو خواته دی بلې خواته دی. زه نه پوهېږم چې دا کوم شعر د چا سره دی که نه. مطلب یو دلته لیکلی شوی بیا هلته لیکلی شوی. دا چې کله تاسو ایمیل رالیږئ نو مهرباني کوئ چې صحیح ولیکئ. زه به په سر سترګو شاملوم. څنګه به یې نه شاملوم؟ دا ستاسو خپرونه ده. ښه بیا هم ډېره زیاته مننه چې موږ ته دې ایمیل راولېږئ. ښه بله خبره کوم خلک چې سالګرې ته عکسونه رالیږي یا د کوم موضوع باره کې یا د کوم میلمه باره کې خبرې کوي هلته یو ایمیل چې لیکي هلته راځي سبجیکټ. صحیح ده. هغلته تاسو سبجیکټ ورکوئ. نو د کلیزو والا چې ما ته موږ ته زما ټیم ته معلومیږي چې بس دا د سالګرې دي هغه موږ هغې ځین راخلو. کوم موضوع باره کې خبرې د خپرونې باره کې هغه هم خوري. نو موضوع یا ټاپک یا سبجیکټ چې دی هغه خامخا لیکئ. بیا هم دا خو دا ایمیل خو ما وویلې او هو ښه بیا هم د ما څونه ایمیلز دلته شامل کړي. ښه دا هم ما ته چې کومه موږ موضوع ایښې وه چې جبري نکاح یا ودونو باره کې موږ ته یو
عرفان موږ ته دا ایمیل رالیږلی او هغه نو ډېر زیات په غوسه و نو ډېر غوسه کې ډېر شیان لیکلي دي ستا عرفان جانه غوسه او خفګان د په خپل ځای دی یقینا بدبختانه موږ په دې هیواد کې داسې مشکلات لرو چې هغې ته پام نه کوو نو زه خو دا وایم چې ټول نه اول باید موږ ټول ښه انسانان اوسیږو زموږ د لاس نه زموږ په وجه باندې د چا زړه ازار نشي دا مهمه خبره ده بیا نو چې کله ښه انسانانو خلک زموږ نه خوشحاله نو خدای به هم زموږ نه خوشحاله مهمه خبره دا ده ځکه چې خدای وایي خپل حق درته بخم خو د انسان حق درته نه بخم نو کوشش کوئ چې انسانان خفه نه کړي د هغوی زړونه وساتئ هغوی زړونه ازار نه کړي همدې سره خپرونه پای ته رسیږي په لوی الله مو سپارمه او یلدا جان شما بشینین بله بشینین شما زه به تاسو نه غواړم اجازت او سبا بالاخره بیا له تاسو سره په خپرونه کې یم نو په لوی الله مو سپارم الله مل شه د الله په امان